دماتو ماتو سلونو بدوها شور پسې جانان چې دربدلې دې بالا شور پسې او تا حسر شخای ورته ویلې و چې زم تا حسر شخای ورته ویلې و چې زم سړی لیونی شوی دی اوس راشه ورپسې د سید شاه سعود په دې شعر سره الماس ته بلنه ورکوو چې دا یې روشي مې سره خپل شرح ازاد شریف کو الماس ته ورسئ دا چې زما او د هغه ترمنځ سوال جوړوي دا چې زما او د هغه ترمنځ سوال جوړوي دا جوړ راځي کله چې ترمنځ مو دیوال جوړوي چې مینه دې نه کوي خو دومره ستم نه دې کوي مینه دې نه کوي خو دومره ستم نه دې کوي سپېره راټیټ ته چې پر غونډه زنه حال جوړوي چې زمونږ رئیس مینې نښې به رئیس شان وي زمونږ رئیس مینې نښې به رئیس شان وي هغه لګیا په ګلدوزۍ راته رومال جوړوي هغه په طرفه چې که ټول عمر مونږ کړی کاروبار د محبت که ټول عمر مونږ کړی کاروبار د محبت خو بیا هم کوې د شمونږ اظهار د محبت چې هندوش یا سني به پکې نه ګورو یارانو هندوش یا سني به پکې نه ګورو یارانو کافر دې څوک هم کوي انکار د محبت او چې حاج څومره لرې ده هومره رانږدې ده حاج څومره لرې ده هومره رانږدې ده ګنډلي زموږ زړونه دي په تار د محبت وایي چې لقمان هم ورته لاس ورته په خوله وه او خاموش و لقمان هم ورته لاس ورته په خوله وه او خاموش و رښتیا چې یو سړی شروع بیمار د محبت چې ټول عمر تندیکونه خوري په سمه لار ترې نه شي ټول عمر تندیکونه خوري په سمه لار ترې نه شي اخیستې چا چې یو ځل د ازار د محبت چې په ژبه دې ګونګي شي په غوږونو دې هم کوڼ شي په ژبه دې ګونګي شي په غوږونو دې هم کوڼ شي الماس ته په ژوند کړي دي بل کار د محبت پرېښه نه راځي چې لالونه ملغلرې ستا خبرې دې دروغه لالونه ملغلرې ستا خبرې دې دروغه ټپه ټپه غزل زما سندرې دې دروغه چې لالونه ملغلرې ستا خبرې دې دروغه ټپه ټپه غزل زما سندرې دې دروغه چې کتاره ته رومال په ګلدوزۍ په ګوتو جوړو کتاره ته رومال په ګلدوزۍ په ګوتو جوړو ما هم درته راوړې وې ګورګورې دې دروغه کتاره ته رومال په ګلدوزۍ په ګوتو جوړو ما هم درته راوړې وې ګورګورې دې دروغه چې ما ویل که خدای را لوی کړو ستا نه مه پرې ګل کوم به ما ویل که خدای را لوی کړو ستا نه مه پرې ګل کوم به یو څوک ته پر په لاس وهي لښکرې دې دروغه وایي چې قسم لکه مېږې د هر کولو مې خطره وه قسم لکه مېږې د هر کولو مې خطره وه ستا عشق زما شوې وې وزرې دې دروغه درغنون